د SK TV قدرمندو کتونکو السلام علیکم. په زندګۍ کې خو انسان نه ډېرې غلطیانې کیږي ولې چې د انسان فطرت داسې دی. همداسې څه غلطیانې موږ په عامه زندګۍ کې کوو چې د هغې نه موږ ته ډېر زیات نقصان رسي چې د هغې باره کې زیات تر خلکو ته اندازه هم نه وي. په نن ویډیو کې به موږ د څه داسې غلطیانو ذکر کوو چې د هغې باره کې پته لګېدو سره به تاسو حیران شئ. نمبر 1، موږ کې اکثر ډېر خلک کله چې سفر کوي نو د اوبو بوتل ځان سره خامخا ږدي. هسې خو د بوتل دپاره د ګاډي په ډیشبورډ کې ځای جوړ شوی وي، خو زیاتتر خلک اوبو څښلو نه وروسته بوتل په سیټ باندې پرېږدي او بهر خپلو کارونو دپاره وځي، کومه چې ډېره غټه لاپرواهي ده. ولې په ګاډي کې چې دننه د نور کمې شعاګانې د ګاډو د کړکو په ذریعه دننه راځي په دې بوتل باندې لګي، نو د بوتل دا پلاستیک د یو شیشې په شان کار کوي او د نور شعاګانې په یو ځای باندې منعکس کوي او د دې نه هغه شیشه جوړه شي کومه چې موږ اکثر د نور نه اور لګېدو دپاره استعمالوو. د دې نه ستاسو ګاډي کې اور لګېدی شي، خاص کر د ګرمۍ په موسم کې کله چې ډېره زیاته ګرمي وي. نو بهتره خبره دا ده چې د اوبو بوتل په ګاډي کې په داسې ځای کې کېږدو چې هلته د نور رڼا نه وي. نمبر 2، د موبایل راتلو نه وروسته د هر چا د عادت جوړ شوی دی چې کله هم هغه واشروم ته ځي نو د وخت د تېرېدو دپاره په موبایل کې داسې لګیا وي چې بالکل هغه ته اندازه نه کیږي او ډېر وخت واشروم کې تیر کی. خو د اوسني ریسرچ مطابق چې په واشروم کې د 10 منټ نه زیات وخت تېرېدو سره انسان د ډېرو بیماریانو سره مخ کیږي، مثلا بواسیر او داسې نورې بیماریانې. لہذا راتلونکي وخت دپاره واشروم ته تلو نه مخکې خپل موبایل بهر پرېږدئ او کله هم بغیر د څه وجې نه په واشروم کې زیات وخت مه تېروئ، ولې چې زموږ زیات تر خلکو ته د ټولې ورځې حساب کتاب په دې ځای کې رایاد شي. نمبر 3، عام حالاتو کې کله چې هم موږ چېرته د شارټ سرکټ په وجه باندې اور ولګي نو موږ کوشش کوو چې موږ په هغه باندې اوبه واړوو، کومه چې ډېره غټه غلطي ده او د مرګ سبب جوړېدی شي. ولې الکترونیک شیونه او خاص طور باندې د شارټ سرکټ په وجه چې کله اور ولګي نو په هغې باندې اوبو اچولو سره اور نور هم زیاتیږي. نو داسې بالکل مه کوئ. اول خو ضروري دا ده مین پاور سویچ بند کړئ او د اور په ځای باندې څه کپړه یا خاوره واچوئ، ولې چې د اکسیجن د نه میلاوېدو په وجه اور زر تر زره ختم شي. نمبر 4، مونږ زیات تر ټوله ورځ موبایل استعمال کړو او د شپې د اوده کېدو په وخت موبایل خپلې بسترې سره چارج ته ولګوو او اوده شو. که تاسو چېرته دا عادت خپل کړی وي نو تر اوسه پورې تاسو ته څه نقصان نه وي شوی نو شکر وباسئ، ولې چې دا ډېر خطرناک وي. کله چې د شپې موبایل چارج ته پروت وي او بیټري چارج شي نو د اوور چارج په وجه باندې هیټ اپ شي او اوچ وي. د دې په وجه باندې په دنیا کې داسې ډېر واقعیات شوي دي چې ډېر خلک زخمیان شوي دي او څه په دې وجه مړه شوي هم دي. همداسې چل لیپټاپ سره هم کیدی شي. نو بیا دپاره د شپې موبایل ته چارج مه لګوئ، خاص طور باندې د خپلې بسترې سره نږدې.